السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ د کورنۍ چارو وزارت په تیراونې کې خبرونې ته خراج لست د افغانستان اسلامي مره د کورنۍ چارو سرپرست وصیر خلیفہ سیف سراج الدین حقانی د خپل کار په دفتر کې د افغانستان لپاره د یوه نامه د یاستازولې لمرستیال او سرپرست مارکس پوتشل او مل فلاوی سرا وکتل بلجنة کې هغه لپوت سیل په کابل کې د هماغه شپې په 14 خواشنیو وخوده او د کورونې چارو سرپرست وزیر ته غمرازي څرګند کړه همداراس نموړی په پا پختیا پکتیکا او خوس کې لزلزل زپلو سره د بشري مرستو په حسو کې ل خليفه سیف څخه مننه وکړه چې د بشري مرستو ټیمونو ته سہولتونه برابر کړل غورست د کورونی چارو سرپرست وزیر خلیفہ صاحب د دوی ل راتګنه مننه وکړه او په بشری همکاریو کې د دوی رول او حصے وستا یلي خلیفہ صاحب زیاتکړه چې نړیواله ټولنه باید له افغانستان سره دوامداره اتصال ولري او د بشری اقتصادي امنیتی ننګونو لپاره د سوې تفاهم پر اساس په تفاهم کې پاتې وي تر څو نړی او افغانستان یو لبل سره اړیکی ولري او خلکو ته بشری خدمتونه پر خپل وخت وړاندې شي د دا افغانان اسلامي امارات د کورنۍ چارو سرپرست وزیر خلیفہ سیب سراج الدین حقانی په افغانستان کې د اروپאי ټولنې له استاذ آرنډ پاول سرا و قتل لخوا خغلی پاول سرا د هغه د مخخي مجلس کې د بیرنېو بشردوستانه مرستو او د مرستندوی لورو د امنيت په اړه خبري وشوه وی مجلس کې خلیفہ صاحب د اروپای ټولنې له استاذي خاغلي پاولز نامنن وکړ چې په خپل ماموریت کې له افغانستان سره د بشري مرستو هڅې کړې دي او هلې خو ده چې یاد د ټولنې به له افغانانو او پزنګړې توګه د ورستیو طبيعي پېخو له قربانيانو سره خپل همکارۍ ته دوام ورکړي همداراز د دا کورنۍ چارو وزیر ډاډ ورکړ چې اسلامی امارت باد بشری مرستو د کارکونکو امنیت نور هم جدي په املارنه وکړي د کورنۍ چارو وزارت اداري مرستيال مولوي نور جلال جلالي د هيواد په یوشمیر ولایتونو کې د ورستیو سیلاب زفلو قربانيانو او زیانمنو لپاره خواخوږي څرګند کړه د افغانستان اسلامي امارت د کورنۍ چارو وزارت خپلوسلب زپل هوادوال سره په دې ستر غم او مصیبت کې ځان شریک بولي دا یو الهي امتحان دی الله پاک موږ دې ستر امتحان په توبو استغفار سره بریالي کړی د حکومت ټول سکتوري بنسټونو سره د بیړنۍ کومکونو او لازم تدابیر په برخه کې د نګدي کارکو همدارنګه پټول هواد کی پولیس ته ځانګړي لارښوونه شوې چې په بیرنه ای توګه خپل ټولو شت امکاناتو په استفاده سره د سیلاب زپل هوادوالو مرستې او نجات ته ځانونو ورورسې مولوی زین الله عابیر د قرآنیو چارو وزارت د مقام دفتر لوی رئیس خپل کاری دفتر کې د اهلی هند او سکانو د سرتاسری شورا غړو او رئیسه هیئت سره وکتل په دې ناست کې د ودان دي زنو د اوریدلو ترڅنګ د هغوی ستونسو د خپل مخا وویل اسلامي امارات د هوار ټولو اتبع سرايو شان چلن لري او د دوی هر دول ستوندو ته رسیدنه کوي داود دېونه دا مهم خبرونه تربیعه ستاس په خدمت کې حاضرېګو خې چارې